اللهم مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم حاضرين مسلمانان ورونو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه دا میاشت، دا د محرم میاشت چې دا د الله رب العزت په نسبت باندې د ټولو نه بهترینه میاشت ده. الله رب العزت په میاشت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په دې میاشت کې روژې د رمضان د میاشت نه وروسته افضلترین روژې دي. په دغه روژې کې موږ او تاسو وګورو هغه روژې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې په باره کې دا فرمایلي دي چې احتسبوا علی الله ان يكفر سنه التي قبله. هغه روژه چې د هغې په وجه باندې الله رب العزت یو کال مخکین کال واړه ګناهونه معاف کړي چې هغې ته د عاشورا ورځ ویلي دي. زما د ټولو مسلمانانو خویندو کتونکو ته دا دعوت دی چې دا د یومې عاشورا روژه دا ونیسي، او دارنګې د یهودو د مخالفت په بنیاد باندې د هغې سره دا سوا د نهم چې هغه د هفتې په ورځ او دارنګې د اتوار په ورځ یا دغه روژې چې دي نو هغوی ونیسي، چې یو دا سوا نهم د حرم او بل لسم د حرم، او هغه خلک چې هغې په دې ورځ باندې د خلکو روژې ماتوي او بدعات کوي، نظرونه کوي، د دې دپاره څوک شربتونه لګولي، نور خوراکونه یې لګولي، دا په بدعاتو کې راځي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت خلاف دي. کوشش دا کوي چې دا خلک د دغه عظیم ثواب نه محروم شي، دغه کارونه نه ځان ساتي، په دې ورځ باندې روژه ونیسي او دغه حقنامونه په کار باندې.